زه د بچا زاده روري ما او دا سونه جرګه چې راغلي ول دی په خاطر باندې پیس بی لله مونږ دا خلک ماب کو د غنچګل لره طرفه اما سره اختیارو او د دې خپل رو را سره می اختیارو او دا الله درزه لپاره امدا دا خلک ماب کو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدر مند کتن کو خورشید عالم یما او تاسو ته خورشید ټی وی سمو د مخ کې زموږ په دکلي کې افسوسناک واقعیا راغلی و چې زموږ کم دوا ډیر معتبر مشران چې کو هغه په حق رسیدلی غون چګول لالا او باچا زاده لا نو په هغه سلسله کې نن د مشران یو حسو یو کوشش و یو جرګوه الحمدلله هغه کامیاب شوی ده او دغه خاندانونو چې کوم کسنا دا فیل شو دا کار تی شو هغه ته فی سبیل الله بخانه کړی دا نو دغه خلک چې کوم دی دغه مشران چې کوم دی دغه غمجن کورنۍ چې کوم دا داغه زړه خورشید ټی وی د طرف نه یو جهان مننه کوم او د دې اقدام ستاینه کوم چې دا سی یو منظمه طریقه سره په خطر طریقه سره د مشران خبره غوونه غرزوله او پی سبیل الله چې کوم دی دغه ملزم تا دغه کستا هغه ته چې کوم دی معافی وکړه. کپ عمر مړې دل غواړې دانشتنو یاد مر گخلا سی دل غواړ دانشتا دور بشن غنم نہ پیدا کی گنو کا ازغی کرے او گل غواړ دانشتا دنے کئی بدئی تلل بپ انصافی کدرانا درانا تلل غواڑے دانشتا رب رحیم دلیکن ستا مل بغوری کپ سوال جنت تتلل غواڑے دانشتا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زو د بچا زاده روري ما او دا سونه جرګه چې راغلی ول دی په خاطر باندې پیس بی لله مونږ دا خلک ماب کو د غنچګل لره طرفه اما سره اختیارو او د دې خپل رو را سره می اختیارو او دا الله درزه لپاره امدا دا خلک ماب کو او الله دې بیا د پاره دسې دغه نه راولي چې د خلکو د دې صدمه ورسي. دې سړي ډیر زیاتی کړو ډیر انتهایي ظلم یې کړو ځکه چې پخپله تښتېدلی و ګاډی پټ کړی و خو الله پاک د یو داسې درانه مشران لاله او زموږ په دې علاقه کې داسې سپیندرو بي او داسې ملګري چې د هغو نه مونږ ډیر زیات ناچار وو نو د الله د رضا دپاره د الله د خاطر لپاره مونږ د هغو د مخه دا کسان ماب کړه که نه د ماب کولو نه و خو مونږ د هغې دپاره د دې خپلو مشرانو په خاطر هغه ماب کړه د الله د رضا دپاره څه د دور اوبو د اوبو یاره دې څه الحمدلله څه مسله نه د خپل وس مطابق مونږ که اوبه هم نه وس کېده که یو ګډ شیم نه وسه کېدو نو دا مې خپل الحمدلله الله د دې دغه لپاره ما وکړو چې د دې په کې د یخ تپل کې څه شی رانی شي نو الحمدلله ډیمانډ ډېر وکړو خو ما وایي چې زه دغه کاتو ته یم جوړو زه به ما پې د اوبو څکو په دې خلکو باندې څه دغه وو او د دوی نه سره نصیب وو جو ټیک ده که نه وو نو دا غم کار وو د خوشحالۍ نه دی چې زه یو سړی به زمانه په دې خفه شي نو ان شاء الله دغه کم مشران چې دا درنه نه نه زموږ د دې علاقې راغلي وو نو زه د دوی هم شکریا ادا کوم ستا هم شکریا ادا کوم خورشید خان چې ته په دې موقعو کې راغلی او د دې خبرو دې مونږ له اجازت راکو نو زه اوس ډېر څه ویل نه غواړم خو الله دې د ټولو علاقه کې خیر او امن او برکت راولي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دا نن چې تک کومه ګڼه ګوڼه یې او دا څومره خلک راغلی دی مشران دي کشران دي علما دي نو دا د نن نه یو سوره د مخ کې په دې کې تیاړۍ د قلا سره چې کوم دی نو یو حادثه شوی وه چې یو سوزکی او موټر سایکل جنګېدلی وو او په هغې کې چې کوم دی نو زمونږ د دې علاقې دوه کسان چې د یو نه باچا زاده نوم وو یو غنچګل دا دواړه چې کوم دی نو په هغې کې وفات شوي وو. دا جرګه چې کوم دی نن د هغې په سلسله کې د هغه ډرایور د طرف نه او د هغه ډرایور د خپلوانو د طرف نه دلته چې کوم دی نو د سیرۍ کلي ته راغلې وه
او دا غ دواړو پریقه دواړه وفات شوی کسان چې کوم دا غي ورساو باندې د پښتنو د روایتو مطابق جرګه وکړه او هغه له خدای عزت نصیب کی او خدای دې غیله چې کوم نن د دې اجرونو ورکی چې هغه د مشرانو قدر وکړه او مطلب دا چې دې مشرانو جرګه ومنلو هغه ډرایور چې کوم نن فی سبیل الله معاف کو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو زه خورشید بھائی ډیر زیات شکر گزار یم چې زما په دې کلی کې چې په کوم ځای کې زما پیدایش شوی دی او دلته جرګه وشوه او زه په هغې کې دې جرګه کې شامل وم. زه له خورشید صاحب ډیر زیات شکر گزار یم چې زه په دې خپل کلی کې وستایلم. نن چې دا کومه جرګه زمونږ باچا زاده الله او زمونږ ګونچګوله زمونږ دو خواږه مشران د دې کلی سور زی مخ کې د قلاب خواته د کتیاړۍ په روډ باندې موټر سایکل باندې شهیدان شوي وو او اکسیډنټ کړو هغوی هغې کې شهیدان شوي وو. مونږ په هغه ټایم باندې موجود زما سره چې رقم خواب شاته زمونږ نظیم خان ممبر صاحب زمونږ آیات خان بای سابقه ممبر صاحب زمونږ سره زمونږ خوږ مشر دی علاقې ولاړ دی دوی په هغه هسپتال کې موجود وو او هغوی چې په کومه سخته وه په هغه حالاتو کې نو هغه سخته تقریبا د ټولو علاقې خواب شاه زمونږ د لنډۍ شاه پورې د دې علاقې هغه سخته برداشت کړې وه هغه سخته په ټولو علاقه باندې وه زمونږ په دې مشرانو باندې وه. نن په هغې کې روغ وشوه او هغه شهیدانو چې کمزی باندې شهیدانو په حواله سره اسلام کې کم بیان راغلی دی نو نن په هغې باندې هغه جرګه کامیابه شوه او هغوی هغه شهیدان دي او ان شاء الله تعالی دا جرګه چې څنګه کامیابه زمونږ د مشرانو جرګه وکړه زما د دې جرګې د وساطت باندې او زما د دې مشرانو په وساطت باندې دې جرګې والا ته درخواست دی چې مهرباني به تاسو دلته نورې ستونزې هم دي ډېرې زموږ په کور کلي کې زمونږ دې علاقې کې نورې هم لانجې مانجې پاتې دي تاسو راپاسئ زمونږ سره دا جرګې ختمې کوي. زه د دې جرګې والا ډېر زیات شکر ګزار یم. نن چې په دې ځای کې په دې جرګه کې څوک شامل شوي وو د مختلفو علاقو زمونږ د خانپور نه راغلي وو زمونږ د تقریبا د شالم بابا خونانو بابا کمال خان جنګو زمونږ ازبن علاقې نه د ډېرې مختلفو علاقو نه خلک راغلي ما علاقه پوره نه یاد کړي زه راغلی ټولو زیات شکر گزار یم او الله دعا کوو چې غونچګوله او بچا زده ما ماتارې الله پاک جنت الفردوس جنتی او ستاسو خورشید بھائی ډېره مهرباني شکریا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ نن چې دا مشران کم د سیرۍ د بادشاہ زدر لاله او د غونچګول لاله د هغو د صدمه چې کومه رسېدلې وه د وارثینو ته د هغې په دغه کې دا ډېره جرګه راغونډه شوه او هغو د مصلحت او د ستړي نه دا کار خیر چې کوم دا سر ته ورسېدو الله دې دا ټول چې څونه مشران د کتیاړۍ د خوشا د ټیکنۍ د خانپور زمونږ د دې صبر شاه او د دې دیګونو راغونډ شي او هغه پکې د خیر قدم چت کو زمونږ د مولوی صاحبانو د دې ټولو شکریا ادا کو چې په دې کار خیر کې دوی سو اغستا دا هغه په دوا سره د مشرانو په دوا سره دا مسله دا جرګه سر ته ورسېده دوه فریقینو یو بل ته معافي وکړه او د الله د رضا لپاره یو بل وبخو د دې سره چې مونږ په سیرۍ کې بچا زاده لاله او د هغه خدمات چې کم دي د دې مدرسې لپاره دا په کومه کې چې مونږ ولاړ یو په دې کې یاد کو یاد غونچګول لاله چې کم په کوی تنګي کې او د هغه ځګي په جماعت کې د هغه ځګي په مشرۍ کې چې هغه مونږ سونه یادو نو هغه کم دي داسې مشران په دې سیرۍ کې یا په کوی تنګي کې به ډېر په کمه باندې او ډېر په وخت سره بیا ملاو شي او مونږ دا سوال پکار دی چې الله پاک دې د داسې قسمه حادثونه زمونږ را روان بچی زمونږ نسل دا په امان کې ساتي او زمونږ ډرایورانو صاحبانو ته دا خواست دی چې روډونه چې کم دي هغه های وی ته جوړ شوي ښه شو خو دا د دین نه ده چې دی به په اکسلیټر باندې خپل کیږي او خپل ټارګیټ یا خپل چې کم روډ دی د هغې د چې کم د هغې رولز دي د هغې نه به تجاوز کوي چې کم ځای د سپیډ نه دی نو پکار دی چې په هغه ځګي کې مونږ د سپیډ نه غریز وکړو او ښه په قلاره باندې د غزیګي ماحول ته وګورو چې ماشومان زنانه یا زناور د دې قسمه حادثونه بچي او الله دې نور پکې داسې څه خبرې پاتې نه دي زمونږ مشرانو ډېره ښې خبرې وکړې او الله دې را روان چې کم ټیم دی ټولو له دې صبر جمیل ورکی
او الله دې زمونږ حامی او ناصر شي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زه نن لکه ډیر زیات خوشاله شوم چې په دې سیره کې دا کومه جرګه وشوه د غونډګله او د باچا دادله ادبانه چې کوم شی دی انشي وو د هغو رساو کم ډرایور چې وو هغه فی سبیل الله معاف کو، الله دې هغو له اجر ورکي. او په دې کې جرګه کې چې کم خلکو شرکت کړی او کم علما کرامو هغو پکې ډېر ښکلی واد نصیحت وکړو، او کم د دې جرګې مشرانو هغو پکې هم ډېر ښکلی کردار ادا کړو. نو زما خاص کر دې علماو ته د مشرانو ته دا خواست دی چې لکه دغه شان چې کم حدیثی راځي یا کم په کور کلي کې کم دغه راځي خفګانین راځي، نو هغه دې مشرانو له دې علماو له پکار دي چې دغه شان کردار په دې کې هم ادا کوي، او زموږ د مسلې چې په خپل کور کلي کې حل کیږي نو په دې کې به زموږ ډېر غټ خیری. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. نن انتهایی د خوشحالۍ مقام دی چې دلته زموږ یو څو ورځې مخکې دلته یو دوه کسان داسې وو چې هغه په موټر سایکل باندې په قلا سره په زموږ په کتیاړې په روډ باندې والی شوي وو. نن په هغې کې یو خامی د علاقې یو غټه جرګه وشوه چې هغه کسان ولګېد او هغه موټر سوزکي والا یې معاف کړو. دې کې ډېرو خلکان سیاسي سماجي خلک او علما کرامو پکې شرکت کړی وو. زه د هغه خلکو ډېره شکریا ده کوم چې هغه راله د دې خلکو خبره یې ومنله او هغو خپل طرف نه هغو پیسې بلیله معاف کړو بغیر څه سلاله چا. بعض خلک بعض جرګو کې دا خبرې کوي چې هغوی پیسې واخیستې، نو زما په خیال داسې پکې څه نشته. او دې خلکو پیسې بلیله د خلکو د مخې په جومات په مسجد کې منامخ وي چې موږ پیسې بلیله معاف کړی زموږ په اس نشته. د دین اخو زموږ سره خپل روړی او قائم دائم میم.